السلام علیکم ګرون ګتونکو اوریدونکو ټول مسافر ورونو ته ولا ټول تک دا سلام وایس اوف ګډ لیګلان فیس بک پیډ ټول کې ټول ته په کله ما ګرون ګتونکو مې دې کلی کوم بلیا را وایي ګیس وایي ما ګیس کو دې د کوم را کو دای شي وا دا ډیر خراب وا دی اډینه اونې په تر بارا کوم یې کړی دود دی تر خبر پین ته پورې ارت دې پورې نو ټول ډیر ګډ وډا پوزیشنو او ته چې کوم دې بده خپل مې اپ کې ته کوم دې شپې تقریبا 12 بجې دي 12 نو واشتې دي خو ڈالر جڑی ہوئی پلس آئی مدد پشوٹی لگے رہے اور لگے رہے کوئی تقریباً جمعات سر جمعات نہ ہو چلو حال تک کسان لگے جی سر جمعات نہ دیکھ لگا اسے الائٹ بینک پر رہو رسید لو سر وسرا وسرا تم سلام جڑی جی بدلتے روڑی بس بس غریبان لگے جی بس بلولش لگے دی بس خپل خدمات کی لگے دی کلی پرویز در ہے پہنچتے بابو میرا وطل ہے غریب لیٹ بجلے مجلے بندو باتے کڑے رہے پہنچتے دا بے کو تیرے بھی کہنے بجلے پتہ نہیں گی بابو سنگے شل ہے دا بجلے مجلے بندو باتے ہوتا کڑے رہتا لگی خیر تھا یہ رمانن دی یہ رتائی دی ویل کلو خیر بس خیر خیرات ویل کلو پورے تر جمعات نہ ہونی سی تر ترکڑوں چولے پہ گلے پورے ادھر سے ترکڑوں نے گلے نہ گیا جی تر بارہ تقریباً تحصیل چکم ڈگے تھا ڈگے پوری سی کار دے پڑی مجھے کلی کوٹلی کے لانچ تو مجھے دوسری خیبر بینک پر آر دے پڑی گا نہ کور بھی چلا کیشی پا اپنی مر آپ کے تیر ہونے دو گیس تیوا جنہ ٹولا لیر خراب ہوا خود آڈی رکھ کے ٹولا باران اوشی دو ٹول دیو آتے شکونے خولی شکونے ڈاگا کڑی ہوا وا ټول شګه به وړل به وکاندې کا پرې چې زمون بیا خوان شګه رخي جواب او ډکا وای ټیم په نو بس کمرون دې سټی پورت کړل نو اپنی مدد اپ کېته بول دلر جوړی جی بس خیر تھا او ماشاءالله کتون را وتلی دي او څومره کتون چې اوس آنلاین چلی ټول دا دوا سلامونه خپل طرف کوم دې ګیری پاکستان کې دی انګلند کې سپیشلی امریکا کې دی ټول یو څه چې کوم چې دی ائیډیا کتون کې ټول دا دوا سلامونه وای په کوټ کې اعلان کیدل بیا ته ټول تار کله او ویلکم یم
پیپل گیٹ مار رہا بند کر ٹھوڑ روڑا پورا میں دا ویڈیو بس بند ہو شارٹ کٹ ویڈیو مو کلا خپل ناظرین دی پرچ بس او گرے او دې سره تاسو نه غواړم چې دات ډیر ټیم باید آن لائن چې اکثر ملګری ګیلا کوي چې ته پوسټینګ کم شوی دی نو ولې خپل جاب کې لږ بیزی او ان شاء الله کوشش وکړو چې هر اپډیټ نه تاسو ټیم بای ټیم باندې خبر کړو تر هغه ته ما David, us, stay tuned with us.